مارکیج لشری اړخه یو نه حل شوی موضوع دلته په کاناډا کې ډیری میشت خلک کورونه د بانکی قرضو له طریقه اخلي چې دې معاملې ته د مارکیج معامله وای. خو دې معاملې ته دینی علما په څه نظر ګوري؟ موږ د همدې دینی علماو د نظر اخیستلو لپاره نن همدلته منبر ته راغلي. دوی کې ډېر اختلافات شته په همدې تړاو، خو کوم چې د ډیرو خلکو نظر ده هغه دا ده چې تاسو د اړتیا په صورت کې د مارکیج معامله ترسره کولی شي. چې زما د نن ورځې میلمه ښاغلی مولانا عبدالجلیل پوپلزی چې له لسو کلونو راهیسې دلته د السبحان جومات امامت کوي، دی هم پر همدې انده او له دو سره په همدې تړاو باندې لا ډیر تفصیلي بحث کوو. د دې بحث په جریان کې به د همدې موضوع په تړاو باندې د ستاسو ډیرې پوښتنې حل شي. د یادونې وړ ده چې دا یوه فقهي مسله ده او په دین کې په فقهي مسایلو کې اختلاف عادي دی. ډیری وخت داسې کیږي چې ځینې فقها یوه غلطه فتوا ورکوي یا په یوه فتوا په ورکولو کې اشتباه کوي، خو هیڅکله هغوی ته د دې اجتهاد په بدل کې گناه نه ورکول کیږي، بلکې دا د هغوی لپاره یو ثواب شمیرل کیږي. همدارنګه د یادونې وړ بولم چې موږ عملا څلور فقهي مذاهب لرو او دوی په ډېری فقهي مسایلو کې اختلافات لري، خو په فقهي مسایلو کې موږ هیڅکله دا نشو ویلی چې فلانی په غلطه ده او فلانی پر حقه ده. موږ دا ویلی سو چې د فلانی قول بهتره ده او د فلانی قول کمزوری ده. نو نن مولانا صاحب موږ ته راښیي چې دلته د مارکیج د معاملې په تړاو باندې کوم قول بهتره ده او کوم کمزوری ده. اوس پوښتنه دا ده چې ولې دا معامله جواز نه لري. دوی وایي چې دا معامله سود ده او سود په قطعي نص سره په قرآن عظیم الشان کې حرام ګرځول شوی دی. خو پوښتنه دا ده چې آیا دا معامله خپله سود ده او که د دې معاملې ماهیت داسې ده چې اصلا دا په سود کې نه راځي؟ دلته ځینې دینی علما په دې آند دي چې کیدای سي عین د مارکیج معامله د مرابحې، مشارکې او یا هم د اجارې په بڼه ترسره سي. او همدارنګه موږ دلته ځینې داسې اصلاحات د حلال مارکیج په نوم باندې هم وموندل چې ځینې دلته یا هم مالی بنسټونه سته چې هغوی د حلال مارکیج په نوم باندې دا ډول معاملې ترسره کوي. اوس پوښتنه دا ده چې کله چې موږ د سود یادونه کوو نو سود په دین کې حرام ده، په دې کې هېڅ شک نشته، مګر پوښتنه دا ده چې آیا مارکیج خپله سود ده او که نه ده؟ دلته موږ د مارکیج د معاملې په ماهیت باندې خبرې کوو او له هغه نه هم ورتېرېږو چې که د مارکیج معاملې ماهیت ته تغییر ورکړل شي په هغه صورت کې دا معامله په سود حسابېږي او که نه حسابېږي. مولانا صاحب ډېر ښه راغلاست، کور مو ودان چې وصال تلویزیون ته مو وخت ورکړ او په همدې موضوع راسره غږېږي. پیل له دې نه کوو چې سود په دې کې شک نشته دا په قطعي نص سره حرام ګرځول شوی دی، مګر راځو مارکیج، آیا مارکیج سود ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله وصلی الله علی نبی الامیه. سود دغه دی چې د مسکین د مسکینۍ څخه فایده بل څوک واخلي، منفي فایده واخلي. اوس لاس د لاس میاشت یو مسلمان راغلی و ماته او د خپل د مورګیج کیسه راته کوله چې د میاشت چې درې نیم زره زه مورګیج کې ورکومه 1500 که 1400 د اصلي د کور په قیمت کې دی، نور 3000 د ګرد سود ته ځي. نو د ده سیچویشن صورت حال تش او ګورو دغه معنی کیږي چې دا مسکین دی، غواړي کور رانیسي، د انساني ضرورت دی چې انسان کور ولري، مګر د میاشت 3000 سود ته ځي او 1500 د کور ته د کور د قیمت ته ځي. نو دا معنی د ده د ژوند څه فایده اخی د بینک اخی. سو سود دغه دی چې د مسکین د مسکینۍ څخه منفي فایده څوک واخلي او بینکونه دغه کوي. نو سود خامخا دغه سود دی، بل شی نه دی. یعنی تاسو د سود او د مارکیج تر منځ هیڅ تفاوت نه وینئ؟ نو ستاسو په نظر باندې مارکیج حرام دی؟ نو په اسلام کې موږ لکه موږ کراسو د مارکیج معامله لکه سود باندې خو تاسو رڼا واچوله، د سود تعریف موږ
کراسو مثلا د مارګیج همداسې یو تعریف کې او دغه ماهیت همداسې تشریح کې څومره به خوند وکړي، لکه مثلا دا معامله څه ډول ترسره کیږي، بانک ولې پیسې اخلي؟ ګود، د فاینانس په نظر چې وتو ګورو، حکومت او بانکونه نه غواړي چې د بل کسټمر سره شرکت وکړي او مشارکت وکړي د کور په رانیولو کې. ولې؟ که کور ته نقصان وسي، بانک نه غواړي چې د دوی نقصان وسي په دا کور کې. نو لکه اسلامي په نظر چې څوک شی رانیسي په حلال طریقه، په هغه کې مطلب د هغه یې د بانک د فاینانسر و د کور رانیولو نه مالک، چې دوی دواړه شرکت وکړي په دا کور کې. مګر بانک نه غواړي دا وکړي. نو که کور ته اور وسي، که یو نقصان ورته ولیږي، نو دا بیا د کور مالک ته رسیږي، بانک نه غواړي چې دا دوی ته وسي. نو د هغه دپاره دا بانکونه چې کور رانیسي، دوی دا پیسه د کور پوره قیمت ستا د طرفه سه د کور مالک ته ورکوي، اجسات یې خرڅوي. نو پوره پیسه د کور مالک ته ورسي، ته نو کرار کرار د بانک قرض بلته ورکوي. نو دا درې حصې شول، یو بانک دی، یو زایمه، یو د کور اصلي مالک دی. دوی پوره قیمت ورکي کور مالک ته، زه بیا جیش څلوېښت پنځوس کاله دوی ته پیسه ورکوم، بانک ته ورکوم. او فرق دغه دی چې دوی به درې لکه یو میلیون به ورکي، مګر ما سره 1.5 میلیون غواړي. او دا هغه معنا او لکه د کور اصلي قیمت یو شی ده، اصلي پرایس ده، مثلا هغه ممکن تاسو ویلې چې نیم میلیون ووسي، مګر دلته بانک یو میلیون پیسې غواړي. دغه اضافي پیسې ولې غواړي؟ دی وایي دغه ټایم اوور منی، یا چې معنا موږ تا ته د جیش کاله دپاره تا ته د کور منافع درکړي، نو ته به د هغه په ضد کې او د پیسو په مقابله او لکه د پیسو په مقابله کې، لکه مثلا دوی پیسې د تا په ځای کې هغه د کور مالک ته ورکړي دي، او اوس ته مجبور یې چې مثلا د هغو په اندازه باندې ګټه ورکړي بانک ته هره میاشت په میاشت. مګر تاسو ویلې چې دا اوس کراسو مثلا په دې اړه خو ډېر اختلافات دي، لکه دا یو فقهي موضوع ده. زه بیا هم خپل لیدونکو ته وایم چې په دین کې په فقهي موضوعاتو کې ډېر زیات اختلافات شته، لکه موږ عملا څلور فقهي مذاهب لرو چې یو ته هم پر ناحقه نشو ویلی. نو دلته دې کېدای شي ځینې مو نظرونه بهتره واوسیږي زموږ تاسې په نظر باندې. نو اوس موږ په دې پسې نه ګرځو چې د چا نظر غلط ده او د چا نظر سم ده، دلته موږ په دې پسې ګرځو چې کوم نظر کوم قول بهتره ده او په عمل کولو باندې ارزي. نو مولانا صاحب راځي اختلافاتو ته ځو، چې فرض که یو ډله خلک وایي یا یو ډله دیني فقهاء یا علما وایي چې دا مطلق حرام ده، همداسې ده؟ ځینې وایي چې نه، د عذر په صورت کې دا جواز لري، او ځینې داسې هم شته چې هغوی مطلق جواز ورکړی. بیخي ښه سوال دی، او اهمترین سوال دغه دی. او هغه مسلمان چې غواړي د کورو سره بزنس جوړ کړي، یو کور رانیسي، خرڅوي، پیسه به ګټي، نو د هغه دپاره ضرورت نشته هغه په سود کې ناکه ځان اچوي، نو د هغه دپاره حتما حرام لیږي، خو دی مورګیج په دغه نیت اخلي چې پیسه ځینې وګټي. دا بل مسلمان چې مازې غواړي خپل کور ولري، او دا د انساني ضرورت دی، اوبه، خوراک او کور، دا بیسیک د انساني ضرورت چې، نو په دا کې بیا ضرورت قتل کیږي. او په اسلام کې د سره سره چې دغه صورت حل پیښ شي چې انساني ضرورت یې او بل لار نه یې، نو بیا په اصول کې دا اصول راغلی دی، الضرورات تبیح المحظورات، چې په ضرورت په وخت کې غیر شرعي شی هم بلته حلالیږي وقتاً، مازی په یو په وقتی په تور دا شی چاته اجازه ولري. اصلي چې په شریعت کې هغه حرام دی، مګر د انسان د پاره په دغه یو وخت کې اجازه شته، لکه په قرآن شریف کې راغلی چې که انسان په داسې وخت کې چې ډوډۍ خوراک شی نه لري او حرامه ډوډۍ ده ته پیدا شي او بل هیڅ نه یې، نو دی به دا خوړلی شي، دا خوراک کولی شي. نو دغه معنا ده چې علما وایي اجازه شته، مطلب یې دغه دی چې په عام حالات کې به دا حرام وي، مګر اوس انساني ضرورت ته لاسه بیا په هغه کې اجازه راشي. یعنی ستاسو په نظر دا بهتره قول هم ده، لکه دلته مثلا تازه ډیری افغانان په ټوله کې، په کاناډا کې په سلګونو زره افغانان میشت دي،
او ځینې نوي راغلي دي، ځینې پخوانی راغلي دي، او تاسو ته معلومه ده چې په کاناډا کې د کورونو کرایه هم ډېرې جګې دي، نو کېدای سي ډېری ضرورت محسوسوي چې لاړ سي او ځان ته یو کور واخلي. نو د دوی لپاره مثلا ته بهتره قول، بهتره نظر څه بولې؟ که چیرې مثلا ته دوی تقسیم کړې چې ځینې په عملا یو کور لري غواړي بل واخلي، ځینې اصلا کور نه لري، نو تاسو وایئ د افغانانو لپاره مثلا څه؟ ونو بیخی ښه سوال دی او جواب یې د هغه دی لکه تاسو اشاره ورته وکړه، که انسان دا د شوخ دپاره چې یو کور رانیسي، خرڅوي، بزنسونه ځینې جوړ کړي چې د هغه دپاره اجازه نشته، مګر عام مسلمانان چې ضرورت ولري نو دوی دوی به زی خپل کیس به پیش کوي یو مفتی ته. او لکه انسان چې بدني ناجوړه یې، دی زی سپیشلیست ته، ډاکټر ته، هغه بیا دته عام نسخه ورکوي چې ته دغه ګولۍ وخوره تا ته فایده لري. که یو انسان په د سیکریټي په ځای کې ناست شي او دا نسخې ویني چې هر مریض چې راځي یوه نسخه ده، دغه دوا وخوره، دا دوا وخوره، دا وخوره، دا معنا دغه نه ده چې د هر انسان دا نسخه هر انسان ته ورکولی شي، د سپیشلیست به ورکوي. نو دغه کومه مثال دا د پاره ورکړي چې انسان که ضرورت ولري ولاړ شي یو دیني مشر ته جوړ شي، هغه درته ویلی شي چې اوکې ما ستاسو سچویشن وکتي، دا صورت حال مې وکتي، تاسې فامیلي ډېر نفر یاست په کور کې. او دا یو مثال علما ورکړی دی چې په کاناډا کې دوی نفر ته ګوري. که تاسې موږ څو فامیلي زه پېژنم چې ولاړه کرایې ته مالک مکان پوښتنه ځینې وکړه، تاسې په کور کې څو نفره یاست؟ والا وایي موږ 15-16 نفره یو، وایي نو کور نه درکوو، وایي تاسې په کور کې ډېری یاست، موږ په کرایه کور نه شو درکولی، وایي موږ کور زړیږي. نو د هغه دپاره که انسانان کوشش وکړي چې په رنټه ژوند نه کېږي، کور کې کوچنیان جي او هنجونې و الوکان جي غټېږي، بالغېږي، خپل خونې غواړي، خپل ځای غواړي، نو دا دپاره بیا څوک چې ورشي او مفتي ته پوښتنه ځینې وکړي او خپل صورت حال ورته پېښ کړي، اجازه ورکړي، نو بیا اجازه شته. مګر خو دلته داسې کوم مشخص ادرس نشته، لکه مثلا کوم مفتي ته لاړ شي، څوک مثلا دغومره صلاحیت لري له دیني اړخه یا دغومره علم لري چې مثلا دغومره یو فتوا ورکولی شي، نو بیا مثلا که هغه مفتي صاحب دلته په جومات کې ناست وي او زور ته راسم، نو زه طبعا مثلا هغه وضعیت ورته تشریح کړم، نو بیا دوی کېدای شي هغه په ښه شکل باندې وانخلي، ځکه دوی خو عملا له ما سره کور ته نه ځي، لکه داسې هیات نه تعینېږي، لکه داسې یو ټیم سي لاړ سي وګوري د دې سړي وضعیت لار اړخ نه بررسي کړي، وګوري وڅېړي که نه چې دا سړی رښتیا مشکل لري. که د دې لپاره مثلا څه داسې پروسیجر شته؟ ستاسو په نظر موږ په شریعت کې دغه دي چې د مسلمان ژبه او د ده قول صادقه دي، درغو چې انسان درواغ نه وایي او په ثابتېږي نه، د هر مسلمان خبره حق ده. نو که یو مسلمان ورشي یو مفتي د خپل صورتحال بیان کړي او دی د جواز فتوا ورکړي، بیا شک ځای نشته، هر مسلمان خپله خبره پیش کولی شي، مفتي ته خپل جواب ورکوي. او په دغه تورنټو کې او په دغه شارو کې په هر غټ مسجد کې تقریبا یو پو او قابله مفتي شته، په نګټ مسجد کې، ابوبکر مسجد کې، دارالسلام مسجد کې، په تونکلیف کې، دا ګرد مسجدونو غټ یو مفتي لري. او مسجد ته چې ورسې که آفیس ته ورسې فورا د هغه نوم درکوي او نمبر یې درکوي او خبر انسان ورسره کولی شي. او یو ویب سایټ هم شته، ما د هغه لینک هم تاسو ته در واستوي، نوم یې دی fatwa.ca fatwa.ca. دا د بیخي ښه معتبره د فتوې سایټ دی، او دوی هم په دغه بحث کې ډېر ریسرچ کړی دی. او دوی لکه آینده چې دا سوال راځي چې په دا کاناډا کې څونه اسلامي تنظیمونه شته چې د کور کومک درسره وکړي، دوی په هغه کې هم ډېر ریسرچ کړی دي او د هغه جوابونه هم په دا ویب سایټ کې راغلي دي چې کم معتبره دي او کم معتبره نه دي. نو fatwa.ca مشه ویب سایټ دی، او دا غټ مسجدونه الحمدلله قابله مفتیان لري چې دوی سره خبره انسان وکړي او په اسانه خپل حل ځینې پیدا کړي ان شاء الله. لکه دا تاسو چې کوم نظر لرئ چې مثلا د ضرورت په وخت کې یا د اړتیا په وخت کې دا معامله ترسره کول مشکل نه لري، د مارګیج معامله، خو اوس پوښتنه دا ده چې دلته په کاناډا کې یا مثلا دلته په تورنټو کې چې تاسو د دیني عالمانو له کوم ټولنې سره یاست یا ورسره
خبرې کوي دوامدار ان دوی ټول په همدې نظر دي که د دې په منځ کې به اختلافات هم شته دی ډېر دغه چې په دغه خبره چې ضرورت کوي انسان کور اخیستلی شي خو دا انساني ضرورت دی او لکه موږ چې په سر کې وویله چې په تورنټو کې د کرایې کار بیخي مشکله سوی دی هر کار کرایه ډېریږي موږ تنخواوې نه ډېریږي مګر به کرایه هر کال ډېریږي نو سق ضرورتی کنی د تورنټو د باندې شارو کې امکان څه چې ژوند نیک سره وسی مګر په تورنټو کې ژوند بیخي مشکله سوی دی نو هغه مسلمانان چې غواړي په تورنټو کې ژوند وکړي او په دغه هیواد کې دغه نو دی دا ضرورت لري چې یو کور واخلي او چې پښتنې وکړي بیا حل پیدا کیږي ان شاء الله لکه تاسو مثلا دلته د اسلامي بنسټونو یادونه هم وکړه چې دلته ځینې داسې مالي یا فاینانشل اسلامي بنسټونه دي یوغوی معاینې دا ډول معاملې ترسره کوي یوغوی مثلا بیا هم داسې شرایط لري چې تنه د ضرورت څوک چې ضرورت ولري هغو کسانو ته دا نو دوی له دونه شرطونه نه لري دوی مازې ستاسې انکم ته ګوري چې ستاسې آمدني څونه ده د میاشت چې او تاسې کریډیټ سکور څنګه دی دغه په مطابق بیا دغه درکوي پیسه درکوي مګر یو خبره ده بعضې تنظیمونه بیا ډېره پیسه نه لري انویسمنټ یې کم وي نو ویټنګ لیست لري دی بیا نو دا لپاره نه کې مشکله سي خبره او دا او غټترین خبره دغه ده چې بعض دغه ګروپ او تنظیمونه بیا د دوی سیستم د عام بینکي مورګیج سره ډېر مختلفه نه وي یو شی په داسې حالت کې بیا دغه و دا بل یو شی سوله بلته دا اسلامي او دا بنکي دوی فرق نه دی بشکې کړی دا مسلمانان کوي بخې دغه سي که حاله سي لیزي سي پروډکټ چینج کوي نه دغه حرام شي بلته تا ته پلاس درکوي وای دا حلال او لکه اوس دغه پښتنه زما پښتنه دقیق نه ده کچیر مثلا دا ټی ډی بانک یا کوم بل بانک تر سره کی نو دوی چې دا خو حرام ده ولی کله چې ته بل مالی بنسټ ته ادارې ته ورسی چې هغه ځان سره اسلامي لیکلی وي نو غوی ماینه ما هم عمل تر سره کوي نو هغه ته ولی حلال شو هغه ته ولی نو دا هغه لپاره دا ما چې اشاره وته وکړه چې دغه اسلامي تنظیمونه چې جیجا فایننس کومک تر سره کوي د دوی کاغذو ته به ګوري چې دوی د عقد چینج کړی دي کنه دي چینج کړی که چینج کړی یې بیا حلالی ځکه عیني هغه شی بیا فرق نه رالی خو فرق نه لري زه غواړم مثلا تر دې ځایه پورې مولانا صاحب تاسو باس لیک لیدونکو ته خلاصه کړم هغه دا چې مولانا صاحب او د دوی په نظر باندې دلته په تورنټو کې ډیری دینی علما په دې اند دي که څوک اړتیا ولري یغوی د مارګیج د معاملې له طریقه کور اخیستلی شي خو له دې نه وروسته موضوع دوهم اړخ ته ځو هغه دا چې ځینې دلته داسې اسلامي بنسټونه مالی بنسټونه شته چې یوغوی دغه معاملې دا ډول د مارګیج معاملې ترسره کوي خو یوغوی کله کله وایي چې موږ یې په بیل شکل یا په بیله بڼه ترسره کوو چې دلته مثلا دوی دا معامله د کله د مشارکینو عمر کوي کله د مرابحینو عمر کوي کله د اجارېنو عمر کوي نو دغه معاملې که په دغو شکلو یا په دغو ماهیت سره ترسره شي رښتیا سره د دوی هغه کار له شرعي اړخ نه جواز لري او کنه او تر هغو هم مهمه خبره دا ده چې د دوی او د نورو بانکونو ترمنځ نو توپیر په څه کې ده مولانا صاحب دې ته راځو چې دوی دغه معامله کله چې ماهیت یې تغیروي چینج کوي نو دوی څه نوم ورکوي یا په څه شکل باندې کوي تاسو چې د خلاصه بیان کړه زما د قول کې ماز یو قید ورسره شامل شي چې د ضرورت سره او د مفتي اجازه درکړي ماز دغه یو قید یې کنه اوس پرابلم دغه دی مسلمانان لار سي باندار کې کښېنې چایانې چشي او یو بل ته فتوی ورکوي زه هغه نه وایم چې مسلمانان سره کښېني او یو بل ته فتوی ورکوي چې ورسره رانیسه کوشش وکړي څوک ماهر ته ورشي سپیشلیست ته ورشي په هر فیلډ کې په هر موقع کې موږ دو سپیشلیست ته زه په هومر نه کښېنم خپل بابا ته چې وخت د زړه ګولۍ وخوره ځم زما شریک دا ګولۍ خورم دا ګولۍ وخوره نو موږ پروفیشنل ته ولځو نو انسان چې کوشش وکړي چې که ضرورت ولري خامخا جو مشر ته ورځي بیا د فتوا ځین اخی او تاسو دا سوال چې وکړي نو په دا کې ډېر رقم اسلامي عقود شته یو دی شرکت متناقصه هغه مطلب دغه یی چې دا اسلامي تنظیم ستا سره کور رانیسي او په سر کې دا تنظیم د کور نه نیوي فیصد مالک ته یو فیصد مالک یې ته کرا کرا دا اسلامي تنظیم ته پیسې ورکوي
او د کور ملکیت ستاغه ډیریږي د دوی کمیږي نو کرا کرا په 15 کال کې ته شل فیصد د کور مالک سولې دي د 8 فیصد د کور مالک چې نو دا غوښتي بيسه ورکړي کرا کرا ته د کور ډیر مالک یې او دی کمیږي او بیا دی کرایه هم د ساخه کرایه نو کرایه کمیږي او ستاسو ملکیت ډیریږي وسره دا سوره کمږي دا یو قسم دی د کور درانیولغه دا مثلا دلته اسلامي مالی بنسټونه تر سره کوي او کا مخکې لاړ شو مثلا دلته د کله د مرابیه کله د اجارې نومونه ورکوي په همدې بڼو باندې هم ترسره کوي و دا هم شته او هر اسلامي تنظیم خپل سیستم لري او زه خپله دغو نه ریسرچ مې نه دي کړي چې د هر تنظیم دغه جلا عقد ما ویلی یې خو بیخي ډیټیلز لري او دوی او دغه ما چې ویبسایت یاد کړي دغه مفتي بیا د هر تنظیم عقد یې کتلی دی او دا ویلی چې دا دوه تنظیمونه بیخي په دینی په لاره روان دي یو دی اقراز او یو دی منزل منزل او اقراز سپیلینګ دا دی ای کیو ار ای زد اقراز او منزل خو ام ای ان زد ای ال دی دا دوه ګروپ دي چې دی په اسلامي په طریقه کور دره نیسي او دا نور هم ست مګر دی په عقد کې نه کې کاهلی کړی ده نو خاص تبدیلی نه دراوستلی نو دا پر علما په دی شک کوي چې دا سمه طریقه نه ده په دغه دوه بنسټونو باندې نور په دغه دوه کې اعتبار لري که اوس مثلا دې تراسو لکه یو اصلاح دی ما په انټرنیټ کې ډیره پلټنه وکړه لکه ډیر دغه ویب سایټونه مې ډیره وکتلو لکه یو د حلال مارګیج یو اصطلاح کارول شوی و نو دا ساس په نظر تاسو تر اوسه د حلال مارګیج په نوم تر اوسه څه اوریدلی کوم نه دی اوریدلی دا غي مطلب دی چې دی کور درانیسته د اسلامي تنظیم او تاسو په تاسو خرسي او فرق دغه دی چې تاسو یو ورځ تاخير وسی ته په وخت پیسه نه ورکې بیا دی نور سود نه ده سه اخی دی خپل منافع ده سه اخی مګر سود نه ده سه اخی په دا کې ډېر فرق راځي بانک داسې دی دوه درې چانس درکوي بلا کور ده سه اخی مګر په اسلامي کوشش کوي چې کور نه ده سه اخی او نور جریمه تاسو سیستم لري چې جریمه جکې مګر کور نه دس اخی چې په دا کې بیا او لکه اخ کشرایته ته راسي نو مثلا د پارس ک د نورو بانکونو لدې اسلامي بنسټونو سره ډیر توپیر خونسته خو دوی دلته مو کله د هیله خبره کو دوی و هیله ورته جوړه کړی ده هیله کېدای شي مثلا د ضرورت په اساس شرعي او سی کله مثلا کېدای شي یو لار جوړونه اوسي یعنی تاسو په نظر باندې دای وهیله کېدای شي په اسلام کې د هیله زایسته لوی ورځ نبی صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي رالی او شخ اعلی قیمت خرما یو ته راوړه دا ویل د خرما به خې د شخ قیمت ش کوالټي د کم زایسته جراولې دا وای ما د تعریف سره راوړه وای څنګه جی رانی ولا وای ما دوا کیلو مثال دوا کیلو مې ورکه یو کیلو دا راکړه و دا خو تاسو هم د سیستم نو کې دا خو سود سو و اول ته 2 کیلو خرڅه پیسه زنی واخه بیا په دغه پیسه دا بل یو کیلو رانیسه دا تحیله ویل کیږي چې دا خبره ده یو شی ده مګر سیستم یې چینج سو نو اوس دا خبره چې په اسلامي حلال مورګیج کې محیله ده که حیله دی صحیح طرز وکي نو بیا د کور حکم چینجیږي چې دا حلال سو مګر که ايني اغه سیستم یماز د دروغو لیبل ورکړي چې حلال دي مګر سیستم یو دي بیا نو بیا فرق نه کوي بیا مسخره زن جوړیږي هیله نه بیا مثلا تاسو به تر بولی چې لکه زه یا یو بل کس زما په څیر چې مثلا دلته په کاناډا کې کور ته اړتیا ولري ضرورت ولري تاسو مثلا دا به تر بولی چې اغه یو مفتی تلار سی وغنه خپل وضعیت وګوري او غلار سی لای واد ادی بانک لکه یا ټی ډی یا کوم بل بانک نه مثلا قرضه واخلی او کور واخلی او کوي اسلامي بنسټ ته ولېږي تاسو په نظر باندې لکه تاسو په لمړی کې ادونه وکړه کله چې زه ضرورت لرم یو وزر لرم نو زه جواز لرم بخښه سوال جواب کی بخښه سوال او داغه جواب داغه دی چې انسان د وای دی په انګریزي کې وایي د بیګیسټ انویسټمنت اف یور لایف چې کور انیول د همترین سټپ دی په ژوند کې نو کوشش وکي انسان چې په اسلامي طریقه یې واخه او کدا سی وسی د بهتره ترين صورت او شکل دی او ک نوې او د دی فاندینګ نه لري د اسلامي ګروپس نو بیا انسان د ضرورت
درجه ته تللی شي چې د مفتي څخه فتوا واخلي او بیا د اقدام وکړي. لکه کله چې ما کتلو نو داسې خبرونه مخکې راغلو، د پیسو مسله ده، د پیسو مسله کې اعتبار او باور ډېر غټ شی ده، او دلته په کاناډا کې چې کوم بانکونه دي مشهوره دي، هغوی په ډېر غټه کچه باندې اعتبار او باور ترلاسه کړی ده. لکه مثلا تاسو کولی سئ دلته په کاناډا کې په یو مشهوره بانک باندې سی آی بی سی، آر بی سی، ټی ډي او په نورو بانکونو باندې اعتبار او اعتماد وکړئ. مګر کله چې یو بنسټ ډېر مشهوره نه وي، نو په هغو باندې باور کول یا له هغه سره دا ډول معامله ترسره کول هم کیدای سي یو تشویش واوسي یو چاته. او ما ته داسې خبرونه هم په مخه راغلو چې په همدې نوم باندې دلته په کاناډا کې کله وخت نا وخته فراډ هم سوی ده. نو او بالکل لکه مثلا ځینې داسې کسان دلته وو چې د اسلامي مارګیج یا د حلال مارګیج په نوم یې خلکو نه پیسې اخیستې، هماغسې یو شکل نه یو شکل فراډ ترسره کړ. یو نفر یو تاریخ لري، زه یې پېژنم، هغه مشهوره کیس و چې بینک ته وي دغه کورټ ته دغه کیس ورسېدی. نو هغه نفر داسې کړي وه، مګر د هغه علاوه ما ډېر نه جاورېدلی چې داسې ډېر یې دا یو ګروپ و، یو ظالم پشکې کې و، هغه دا شمونه کړي وه، مګر نور سیستمونه دا مې نه جاورېدلی چې داسې فراډ پشکې وسي. نو ښه جي، بد نه جي. یعنی ستاسو بیا هم لکه دلته زموږ لیدونکو ته توصیه یا هغه مشوره دا ده چې مثلا د ضرورت او د اړتیا په وخت کې تاسو کولی سئ اسلامي بنسټونو ته لاړ سئ، که هغوی ځای ونه لري تاسو کولی سئ، هغوی فنډنګ ونه لري نو تاسو کولی سئ چې ټولو بانکونو ته، هر بانک ته چې مو خوښوئ مراجعه وکړئ. ستاسو شرط مې په یاد ده، هغه دا ده چې تاسو به یو مفتي صاحب ته ځئ او هغلته به مثلا هغوی تاسو ته ستاسو وضعیت ګوري، تاسو به اجازه درکوئ. لکه دا یو فقهي مسله ده، او فقهي مسله کې مسایلو کې اختلافات ډېر زیات دي. که زه دا ته لاړ سم مثلا په دې مخکې لاړ سو، مثلا فرض که یو مفتي صاحب عملا کېدای سي په دې نظر واوسېږي چې دا مسله حرامه ده، زه لږم بل مفتي صاحب ته، هغه ماته وایي چې دا مسله حلاله ده، په دې صورت کې مثلا زه څه غواړم وکړم؟ کله کله چې زه دا کار ترسره کوم نو زه ګناهګار شوم که ګناهګار نه شوم؟ په داسې حال کې چې دغه یو فقهي مسله ده، هغه عملاً هغه تاییدي راکوي، یو کس رد راکوي، نو دا خو یو طبیعي اختلاف ده په فقه کې. ستاسو په نظر باندې لکه دغه اختلافات دي، مثلا که څوک له یو منبع نه یو فتوا یا یو جواز چې ترلاسه کړي، طبعا بل بل بله منبع کېدای سي جواز ورنه کړي، نو دی کوم یو پکې انتخاب کړي؟ او که انتخابی که مثلا د دې لپاره دی به ګناهګار سي نه به سي څه به وسي؟ ښه سوال دی. فقه کې هم نو انسان چې کوشش وکړي چې نه چې بیخي شدیدترین مفتي ته ځي چې هغه هر شي ته حرام وایي، او نه چې داسې متساهل ته ځي چې هغه ته هر شي حلال دي، هغه ته چې هم نه ځي. او لکه یو سم دیندار نفر ته چې ورسي چې هغه نه د دین څه مسخره جوړه کړې ده چې هر شي د مخ ته حلال دي، او نه داسې نفر چې په هر قدم کې حرام ده ته وایي. لکه زموږ تاسې افغانان چې خاصتاً افغانان چې دي، هغوی مثلا دین ته ډېر پابند دي، لکه ټول مسلمانان پابند دي. افغانان مثلا دوی کله تشویش هم لري، کله چې یو کس ته لاړ سي ډېری وخت دوه درېو مرجعونو پوښتنه کوي. نو په دې صورت کې لکه ما چې موږ تاسې په سر کې مې یادونه وکړه، لکه دلته د علماو اختلافات دي، لکه ځینې کسان کېدای سي په یو بل نظر باندې اوسېږي. نو لکه یو زه تاسو یو مثال په مثال کې واضح کوم، لکه تاسو ماته وویلې چې که چېرته یو څوک جواز ضرورت اړتیا ولري او لاړ سي یو مفتي صاحب نه اجازه واخلي، او په هغه صورت کې هغه کولی شي لاړ سي په مرګیج باندې کور راونیسي، مګر که یو بل مفتي صاحب راسي او ماته وایي چې نه د ده طریقه بیخي صحیح نه ده زه یې راده ومه، په دې صورت کې تاسو ځانونه تاسو ځان ته ګناهګار وایست یا تاسو؟ نو په اسلام کې دا د علما خبره نه، دا به د نبی خبره ده علیه السلام، چې یو وری په حدیث کې راغلی چې وایي که یو مجتهد معنی یو د دین پوه سړی او فهم چې ولري، که هغه یو خپل انساني کوشش وکړي او یو فتوا درکړي، وایي دی که صحیح فتوا یې ورکړې ده خدای ده ته دوه اجر ورکوي. ولې؟ خو دا اول خپل انساني کوشش وکړي او بیا یې ښه ثواب جواب درکړي، دا دوه ثواب سوله. او که داسې غلطي سوې یې مګر ده خپل انساني کوشش کړي او بیا هم خدای یو ثواب ورکوي، یوه ګناه نه یو. مګر دلته پوښتنه دا ده چې ده خو یوه فتوا ورکړې ده، او د ده دا فتوا مثلا اشتباه وه، دی تېروتلی اشتباه سوی ده،
او د دې په فتوا باندې یو کس عمل کړی دی، نو هغه کس ته بیا ګناه شته که نشته؟ هغه کس ته هم ګناه نشته؟ نشته. او بله یو زر اهم ترین خبره زه وکړمه چې په دغه وطنو کې علما چې ژوند کوي دوی د کاناډا سیچویشن ته ګوري، او لکه ما چې وویله چې فتوا هر انسان ته جلا ورکول کیږي، نو هغه علما چې دلی د فقه ویلی او د دا صورت حال پیژني دوی حق لري چې فتوا ورکړي. اوس موږ افغاني کمیونټي دغه پرابلم لري، دوی بعضې فتوې دلی اخلي، بعضې د خپل د کلي سي اخلي. هغه مفتي دیندار دی، پوه دی، فهم لري، مګر د دغه ځای صورت حال نه پیژني، هغه ته به دا شی حرام وي خو ده دغه شی نه دی لیدلی. دا هغه رقم امام شافعي رحمة الله عليه بيخي مشهوره کیسه ده. دا ویله چې د مځکې خاورې د ده په کلي کې ده، ولې دا مردارې چې خو حیوانان په چیریږي، اگر مردارې چې ستاسې کالي په خیرن شي پرې ولېبي بیا به لمونځ کوي. دی چې رالی غټ ښار ته، قاهره ښار ته چې رالی، او د مځکې خاورې ولیدلې، اوبه او دا شانې ولیدلې په سړکو کې، ده فورا خپله فتوا چینج کړه، وایي دغه خاورې د ښار خاورې ده، مردارې نه ځي چې که باران وشي او په تاسې اثرات وشي ته لمونځ کولی شي. او ده ولې دا خبره چینج کړه؟ ده وویله چې زه په کوچني ښار کې وم، په هغه کې ما دغه سوچ کوي چې انسان دغه ښار ته ځان ساتلی شي، حفاظت کولی شي، مګر چې غټ شهر ته رالی وایي نو امکان نشته چې انسان دغه د اوبو و د خاورې څخه ځان وساتي، نو په دا کې اجازه شته. دا ته وایي قول جدید او قول قدیم، ده پخوا قول ده ولیدله او نوی قول هم پیدا کړه. نو انسان چې نوی شهر ته راسي د فتوې چینجېږي. او ډېر علما داسې ویلي چې موږ په انډیا کې وو، په افغانستان کې نور وطنو کې وایي موږ فتوه بله وه چې یو وارې راسي فورا فتوه چینج کړي، خو ولې دا صورت حال وویني او ضرورت و مقاصد وویني بیا دوی جلا فتوه ورکوي. نو موږ کوشش وکړو دغه د دین څخه مسخره نه جوړوو چې د یو عالم څخه فتوه اخو بیا د بیک هوم د افغاني مفتي څخه فتوه اخو بیا د دواړو جنګونو سره کوو، مرغانو پر کوم جنګ پکوه. بلکل، زه غواړم چې خپلو لیدونکو ته همدا خبره ستاسو خبره را خلاصه کړم. لکه د مولانا صاحب نظر دا ده چې که تاسو غواړئ چې دلته د کاناډا په اړوند باندې کوم فتوا واخلئ، د کورونو د اخیستلو یا د بل هر څه په، دلته فتوا په مکان او زمان پورې اړه لري. تاسو باید د همدې کاناډا چې هغه دلته یو څوک واوسیږي، یو مفتي د دې چې له وضعیت نه خبر واوسي، له غونه یې واخلئ. ډېری افغانان کېدای شي داسې واوسیږي چې د یوې کار لپاره چې دلته رامنځته کېږي یا دلته ورسره مخ کېږي، د هغو لپاره وطن ته زنګ وکړي او له هغه ځای نه فتوا راغواړي، په داسې حال کې چې هغه کس کېدای شي دا ځای لیدلی هم نه وي. نو بلکل، ستاسو نظر په دې اړوند باندې نو بیا هم لکه چې تاسو اتحاد کوي، لکه زما نظر تاسو ویلې چې فتوا ورکول په شخص پورې، د شخص په شرایطو پورې بېل اړه لري، همدارنګه په مکان او زمان پورې اړه لري. یعنی کاناډا کې یو شی کېدای شي یو مفتي د یو شي برابر باندې بېله فتوا ورکړي، په افغانستان کېدای شي بېله فتوا ورکړي، کېدای شي په افغانستان کې یو شی حرام وګرځوي، کېدای شي مثلا دلته په یو شکل نه یو شکل جواز ورکړل شي. تاسې الفاظ بېخي ښه ادا کړه چې دغه د صورت حال چې خاص شي بیا په دغه وخت کې چاته اجازه شته، د عمر لپاره حلال نه وي، مګر دغه وخت کې انسان دی. ډېره زیاته مننه مولانا صاحب، ډېر زیات کور مودان سه چې په همدې موضوع کې له موږ سره تفصیلي بحث وکړو، خبرې مو وکړي. نو بیا هم که زموږ لیدونکو ته خپل وروستی کوم پیغام لري نو مهرباني. زه به یو خبره، یو اهم نصیحت وکړمه چې انسان چې خپل ژوند ته یو خاص مقصد ولري، ضروریات موږ دا ګرده لرو چې پیسه ده، فامیل دي، کورونه جي، ضروریات دي، مګر انسان چې خپل ژوند ته هم ګوري او خپل رب و خپل خدای جي اول ترین ساتي چې زما رب دي، دغه عبادتونه موږ په دغه د کورو و د بزنسو په فکر کې خپل منځونه، خپل د اولاد تربیه داره صفاته نشي، هغه هم عبادتونه جي، غټترین عبادتونه جي. نو انسان چې خپل ژوند و آخرت سره بالانس او مستقیم سره وساتي په توازن کې، چې خپل عبادتونه جم پوره سي، خپل فامیل حق جم ادا سي، اولاد حق جم ادا سي، او رب ځینې راضي،
خدای موږ ته توفیق راکړي چې قدر منلدونکو دا و د په کاناډا کې د مارګیج د معاملې په تلاو بحث چې موږ له ښاغلي مولانا عبدالجلیل پوپلزی سره ترسره کړ چې دی عملا دلته په سکاربو کې د ال سبحان مسجد له لسو کلونو راهیسې امامت کوي او د هغه تر څنګ یې دیني زده کړې په ساوت افریقا کې کړي او دی دلته د کاناډا له شرایطو وضعیت څخه ښه خبر ده او پر دې ټولو سربیره دا هم بیرونی وړ بولم چې د دې بحث خلاصه ما په مختلفو پړاوونو کې وکړه او په پای کې یو ځل بیا هم وایم څوک چې اړتیا ولري ضرورت ولري نو هغوی د مولانا صاحب په خبره او د دو په خبره چې دلته ډیری مفتي صاحبان پر همدې اند دي یو مفتي ته لاړ سي او هغه ته د خپل وضعیت او شرایط تشریح کړي هغه به اجازه ورکړي کله چې اړتیا او ضرورت ولري په هغو صورت کې تاسو د مارګیج له لارې د کور اخیستلو معامله ترسره کولی سئ تر بیا ښه وخت او ښې چاره